الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ذا سيد خاطر تاسو له مخاطب زما د ایمان دي په خاطر کو نبوت باندې چې د نبی عليه السلام نه بعد دنیا ته د نبی نشي راغلي زم ختمي په دې باندې ایمان دي. باقی دا نن چې کما په خاصه ول ډېر کرام مخه شو نو سیاسي جلسه وا او دا کوم اوګستاخ چې دا کوم خبره کړې ده نو زه د نبی عليه السلام د خپلو د خورو مصابیم نه ما د نبی عليه السلام د غلامانو د غلامۍ کوشش کوم ټیک ده او زه د دې پر زور مذمت کوم او هیڅ قسمه دې سره زما داسې نه دي نه ما دا راغوښتې نه ما دا ویلي دي او ما په هغه ټایم کښې م خپل وسوکو چې زه خوله بنده کړمه دنه زما یې کوالمه خو دا الله ته به منظوره وه د هغه په دغه نصیبه وه او باقي زه د خپل کلي علماو ته ویمه د خپل کلي عوامو ته ویمه چې تاسو قرآن مانو سئ زمونږ د مردان چې څومره علما دي زمونږ د صوبې چې څومره علما دي زمونږ چې څومره دیني علما دي د مختلف مکاتب فکر هغې سره م زمونږ په دې باندې خبرې روانې دي نو زه یو پیره بیا د دغه خبرې مذمت کوم د نبی علیه السلام په ختم نبوت زما ایمان دي او د یو مسلمان دپاره دا د برداشت خبره نه ده بالکل حالانکې په ما باندې په خپل هغه ټایم کښې ویښته ودرېده خو چې ما مخامخ کتنو هغه د نبی پګړۍ په سر کړې ما په هغه د ګزار کولو کوشش نه شو کولی زه اوس هم په دې خبره ما ته شرم را دي چې په کاره چې ما هغه مطلب یو څو ته توړې لګو کړې وي یا مطلب هغه ما خو چونکې هغه خولیه د نبی علیه السلام جوړه کړې ما جرات نه شو کولی زه د خپل کلي د کور کلي د علماو نه د عام عوامو نه زه معافي م غواړم زه مطلب که دا چې کوم حلا شي زه د دې پر زور مذمت کوم امید لرم چې تاسو به زما په دې کښې مرسته وکړئ شکریه.